د انار کلی هنریار ژوند لیک سلامونه کیلې په انفو باکس افغانستان چینل کې بیا هم له یو پزړه پوری ویډیو سره تاسو ته راغلاست وایو. هیله ده چې ویډیو تر پایه وګورئ. انارکلی هنریار هندی ول اصل افغان سیاستواله ده. د اغلی هنریار نیکونه پیړۍ مخکې له هندوستان څخه د افغانستان د خوست د هندوانو قلعه په نوم یوې سیمې ته راغلي و. اغلی انارکلی او 1500 تنه نور د هندوستان د پنجاب له سکانو څخه و چې هغه وخت افغانستان ته راغلل، او 1500 سکان لا هم افغانستان کې اوسیږي. چې اغلی هنریار هم په خوست کې په کال 1940 کې زیږیدلی ده. چې د طالبانو نظام تیر ځل رامنځته شو، نو د اغلی انارکلی اکثر خپلوان اروپا، امریکا او هندوستان ته وکوچېدل. خو انارکلی له خپلې کورنۍ سره په خپل هیواد او د خپلو خاپوړو په ټاټوبي خوست کې پاتې شول، چې ښوونځی یې هم په خپل کلي کې پیل کړ او همهلته یې پای ته ورسوه. له ښوونځي وروسته د لوړو زده کړو لپاره کابل ته راغلل، چې د کانکور په ازموینه کې د کابل پوهنتون ستوماتولوژي پوهنځي ته بریالی شوه، او یاد پوهنځی یې په ډېره مینه او لیوالتیا پای ته ورسوه، او نوموړی د غاښونو په برخه کې ډاکټره شوه. کله چې نوې کابل ته راغله او په کابل پوهنتون کې زده کړیاله وه، نو د لوړو زده کړو تر څنګ په یوې ځایي راډیو کې د خبریالۍ دنده یې هم مخ ته وړله. د خبریالۍ تر څنګ یې هغه وخت په ځینو نامتو کورسونو کې تدریس یې هم کړی. همدارنګه اغلی انارکلی د لنډې مودې لپاره واکسیناټوره هم پاتې شوې ده. وروسته له یادو شوو دندو څخه په 2011 کال کې په پارلماني ټاکنو کې برخه واخیسته او بریالی شوه، چې اووه کاله د خوست د ولسونو د استازې په توګه په پارلمان کې دنده سرته ورسوله. چې تر هغه وروسته په 2013 کال کې د ولسمشر غني په امر د مشرانو جرګې د غړي په توګه وټاکل شوه، چې د جمهوریت تر سقوط پورې په یادې دنده کې پاتې شوه. تر دې چې کله جمهوریت سقوط شو، نو انارکلی هم لکه اکثره نور سیاستوال بهر ته مهاجره شوه. دا چې اوس هندوستان کې ده او که کوم اروپایي هیواد کې، په هکله یې کره معلومات نشته. هیله ده چې ویډیو به مو د پام وړ ګرځېدلې وي. زموږ ویډیو لایک، خپلې نیوکې او وړاندیزونه د کامنټ په برخه کې راسره شریک کړئ، او همداراز موږ د لا زیاتو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او د بیل آیکن کیکاږئ.